هغې په ترنالت یې راته مشره کړه رامخکې او ما نه یې زړه وړی د وړې په درنالت یې د دوی د لاسه خدای که په یوه ټکي پوهېږم د دوی د لاسه خدای که په یوه ټکي پوهېږم ټولګۍ کې را سره دي یوه دوه درې په درنالت یې او د دغه شعر په ویلو سره بلنه ورکوم ضمیر احساس صاحب داسې راسي خپل دلیل سره شاعر کې ضمیر احساس صاحب. السلام علیکم. په تالار کې ناستو ټولو لیکوالانو مشرانو، سردار محمد اشرف خان کاکړ صاحب او نور زموږ د ادبي کوټې مشرانو، تاسو ته ټولو ته زه د نیکمرغه لوی اختر مبارکي وایم او راغلي میلمنو ته ښه راغلی وایم. نو نن خو هغه ورځ رایتېږي چې پروش نه په د تیره مشاعره کې جمال الدین مسافر صاحب له موږ سره وي، خو نن نسته. کاکړۍ غاړه د یې د مرګي د سپرو نارې اک را خپل کا دې خواري. دا یو څو شعر دي په هغه ورځ ما ولیکل: بورایه پرېس ولی وزر در څخه مسافر ځي په لوی سفر در څخه. بورایه پرېس ولی وزر در څخه مسافر ځي په لوی سفر در څخه. ټپ د ګوهر د غم جوړ سوی نه دی، ټپ د ګوهر د غم جوړ سوی نه دی، لاړی له غیږې مسافر در څخه. او ستا ادبي څانګه زهیره ښکاري، ستا ادبي څانګه زهیره ښکاري، مرګي ظالم یوړی شاعر در څخه. چې ستا ادبي څانګه زهیره ښکاري، ستا ادبي څانګه زهیره ښکاري، مرګي ظالم یوړی شاعر در څخه. چې څرکېدې بې د رڼا په علم، چې څرکېدې بې په وړانګو د علم، په پټه خوله وځي دا لمر در څخه. احساسه ته خو چېرته داسې نه وې، احساسه ته خو چېرته داسې نه وې، نن له بړو دې سمندر در څخه. دا یو مات ګډ له سیلابیزه غزل یې وسمره: پښتانه وینه هېڅ وقار نه لري، پښتون یتیم کام دی غمخوار نه لري. پښتانه وینه هېڅ وقار نه لري، پښتون یتیم کام دی غمخوار نه لري. نه ختمېدونکي ویر لړونکي لړۍ، نه ختمېدونکي ویر لړونکي لړۍ، پر پښتونخوا اوسې قرار نه لري. ابرو سر مال یې روا دي واړه، ابرو سر مال یې روا دي واړه، پښتون کافر کام دی آزار نه لري. ابرو سر مال یې روا دي واړه، ابرو او سر مال یې روا دي واړه، پښتون کافر کام دی آزار نه لري. او مشر خرڅوي کشر نه پوهېږي، مشر خرڅوي کشر نه پوهېږي، دا لاوارثه کام سالار نه لري. او مشر خرڅوي کشر نه پوهېږي، دا لاوارثه کام سالار نه لري. او ژوندون یې تیر کو په آیه دوژخ کې، ژوندون یې تیر کو په آیه دوژخ کې، پښتون باداره اک د نار نه لري. او دلته قیامت دی هر سړی په ویر دی، دلته قیامت دی هر سړی په ویر دی، احساس یو په بله کار نه لري. او وخت دوی کم خو بهرحال یو غزل ده. نن پر سټیج نه نور په بله مشاعره کتاب وویل که خوند نه درکویم نارې جوړې کوي. نن دا ډېر کمی دی. غزل ده: د دنیا خلق یوه خوله د اتحاد درلودي،
د دنیا خلق یو خوله دي اتحاد درلودي یو پښتانه دي چې په خپلو کې تضاد درلودي د دنیا خلق یو خوله دي اتحاد درلودي یو پښتانه دي چې په خپلو کې تضاد درلودي او شعر دی په ما د اورو په اسره پښتنې مه کونډوه په ما د اورو په اسره پښتنې مه کونډوه بس دی ملا صاحب پر تا دي خدای جهاد درلودي په ما د اورو په اسره پښتنې مه کونډوه په ما د اورو په اسره پښتنې مه کونډوه بس دی ملا صاحب پر تا دي خدای جهاد درلودي ورځ بې له غمه خالي نه وي شپه له ویره ډکه ورځ بې له غمه خالي نه وي شپه له ویره ډکه څوک چې په یوه کور کې د دوو ښځو اولاد درلودي او شعر دی په ورانېدو یې د کابل پېښور کوټې په څه په ورانېدو یې د کابل پېښور کوټې په څه دوی خو جنت غوندې لاهور اسلام آباد درلودي په ورانېدو یې د کابل پېښور کوټې په څه په ورانېدو یې د کابل پېښور کوټې په څه دوی خو جنت غوندې لاهور اسلام آباد درلودي جوړ ناخبره له تاریخ دي د میر ادرمان جوړ ناخبره له تاریخ دي د میر ادرمان ډېر په نسیږي دوی د راو غوندې جلا درلودي او شعر دی ته په دې خړو دښتو څه کوې او څه کې وینې ته په دې خړو دښتو څه کوې او څه کې وینې ورسه کشمیر له چې سړی چینې یخ باد درلودي ته په دې خړو دښتو څه کوې او څه کې وینې ورسه کشمیر له چې سړی چینې یخ باد درلودي او شعر دی دغه تورزړي تورکي اندونیژا د خلک دغه تورزړي تورکي اندونیژا د خلک د احمد شاه له کورنۍ سره عناد درلودي مننه دغه تورزړي تورکي اندونیژا د خلک دغه تورزړي تورکي اندونیژا د خلک د احمد شاه له کورنۍ سره عناد درلودي او په ټکولو زورولو قراریږي کله په ټکولو زورولو قراریږي کله دا خر دماغه پټانان زړه د پولاد درلودي په ټکولو زورولو قراریږي کله دا خر دماغه پټانان زړه د پولاد درلودي او احساسه دغه پرونی شیخ ماته ګډ ښکاریږي احساسه دغه پرونی شیخ ماته ګډ ښکاریږي تا لا تر اوسه پر پتلي کلک احتکار درلودي د دنیا خلق یوه خوله دي د دنیا خلق یوه خوله دي اتحاد درلودي یو پښتانه دي چې په خپلو کې تضاد درلودي مننه ستاسو د ټولو مننه ضمیر احساس څخه وایي ته لا خبر نه یې اشنا وایي چې څه شوي دي